أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. دويشتم پاري سورة فاتر يول سمايت مباركنا نوي در شروع کی دی آیت مبارکہ کې شپږم عقلی دلیل دی د الله د توحید اثبات لپاره او مناسبت مخکې سره واضح دی. مخکې تاسو واورېده چې اختیار د عزت صرف د الله سره دی او که څوک ګټل حاصلول غواړي نو صحیح طریقې دا ده چې نیکو اعمالو اهتمام دې وکړي او پاکی خبری د شریعت په طاعت تابعداري کې دی کوي. دې سره د الله د طرف نه بنده ته عزتونه ملاویږي. نو د دې آیت ورسره مناسبت دا دی چې عزت ورکولو اختیار الله سره ځکه دی چې الله خالق د انسانانو دی. نو کوم څوک چې نوعی بشر نوعی انسانی پیدا کولو باندې قادرو نو د دې افرادو کې ځنو لا عزت ورکول ځنی ذلیل کول دی باندې قادر دی. لہذا الله نه عزتونه طلب کوي. والله او الله تعالی خلقکم پیدایشی شروع کړو ستاسو من ترابین د خاورینا ثم من نطفة بعد ساس کی دمانینا ثم جعلكم بی ایگر زولی تاسو ازواجا جوڑی ناری نزنانا. دیکی مونگو تاسو دا سبق ملاو شو حل تماکی خودی اوبر مر دا عبرت مونگو تاسو لاللہ تعالی دی آیت مبارک سر را کئی تاسو وګورئ الله رب کریم سونه لوی زور اور باد ساده د خاور او د انسان سره مناسبت ده. کله چې الله وغوښتل نو د خاور نه انسان جوړ کړ. لومبنه فرد بشر الله تعالی ډایرک د خاور نه تیار کړو آدم علیه السلام لکه سرنګ چې الله عزوجل بل ځای کې فرمایلی دي ان مثل عیسی عند الله کمثل آدم بشک شان او حال د عیسی علیه السلام د الله په دربار په شان د آدم علیه السلام دی. خلقه من تراب الله آدم علیه السلام د خاورونه پیدا کړو. نو که څوک عیسایان په دې وجه باندې ګمراهۍ کې پریوځي چې ګوره د عیسی علیه السلام پلار نه و نو بې پلاره پیدا کېدو سره هغوی دا عقیده تړلې چې نعوذ بالله پلار الله دی. نو الله پې رد کوي چې ګوره آدم علیه السلام خو الله د خاورو نه پیدا کړی او د عیسی علیه السلام خو بیا مور وه. د آدم علیه السلام خو پلار څه کوي چې مور او پلار دواړه یې نه و ډایرک خاورې نه پیدا و. وګور اړوم باندې فرد بشر الله تعالی په خپل امر سره د خاور نه پیدا کو بے اغلا داغ بیبی د گس پختای نه پیدا کړه بے نسل انسانی د خاور په ځای د نطفه نه پیدا کول مقرر کړو بے بدغ انسانانو کی جوړی پیدا کړی یعنی نارینا زنانا. نو کم ذات چې په دې انقلاباتو قادر و نو دغه ذات په عزتونو ورکول هم قادر دی. کم ذات چې دا قدرتونه عجایبات په دې خپل مخلوقات کې ښکاره کړي دي نو لایق دی د دې چې مشکل کوشای ومني یوازې بندګیان یې ولا خالص وګرځي یوازې
بیا دی که دی اڑخ بانیم چی انسان سو چکی دا هر انسان پیدایش اگر چی دا ساس کی دا اوبو نده خود دا اوبو دا دی انسان کی دا وینی نا اللہ تعالی را پیدا کئی او وینا پا دی انسان کی دا خوراک اسکاک نا پیدا کی او خوراک اسکاک انسان تا دی خور نا روزی پا دی اعتبارم چو گوری نو دا انسان دا پیدایش ماده بعیده اغسش و خورش و هر انسان لکه بدغه اعتبار سره به دا خور نه پیدا دی و ما تحملو او په حمل باندې نه اخلي من انثى يوم انس ولا تضعوا انكي غدي حمل لا الا بعلمه مگر په علم د الله تعالی کې دا دواړه داخلي یعنی کما حامله چې حمل چتین دا غي علم هم الله تعالی او په خپل نیټه باندې بیا زه گئی یا د نیټه نمخ کې زه گئی نو داغي علم هم چاته دی الله تعالی تا و ما تحمل او حملنا اخلی من انثى یو زنانا ولا تضعون نیکی گدی الا بعلمه مگر په علم دا الله تعالی سره و ما یعمر او عمر نشی ورکی دی من معمر یو عمر ورکړی شوی تا ولا ينقص نکمی دیش من عمره دا عمر دا غنا الا فی کتاب مگر دے تفصیل لدی پاغا کتاب لوح محفوظ چکم دا تقدیر کتاب دا اللہ عز و جل لے پاغی کی دا تفصیل شتا مگر دے تفصیل داغی لکلے شوئے پا لوح محفوظ کی ان ذالک یقینا دا علی اللہ پا اللہ تعالی بانی یسیر آسان دی دلتا و ما یعمر من معمر کیو مطلب دا بیان شوی چی دعا امزولی پا یورز پیدا شوی دیل چکم عمر ملاو شو نو ٹک دا دنیا تا راتلو علا ورز کوئی یوادا خود دای پا تچاتا نشتا چی دی دی دنیا نا دتلو رز بم یوی او کنا دا یو عمر بزیاتی او دا بلبا کم نروست زمانہ کی بیا پتہ ولگی یو مخ کی مرشی بل اور پسی سو وقت پس مرشی نو پتہ ولگی خلق تا چٹک دا کدا یو زے پیدا شوی ہم دی خو یو والا عمر چو آغا زیادو دا اللہ طرف او دا بل والا عمر چو آغا کم نو دا دغی شان دو اقرانو دا عمر دام دا اللہ پا علم کی دے چی دا چاگا زیاد دے و دا چاگا کم دوی مطلب دلتا دام بیان شوی چو عمر کی زیادوالے مطلب سدیں یعنی خیر و برکات رات للو او کموالے مطلب سدیں یعنی بی برکتا سپیر گرزی دل دیر خلق کیا گی تا اللہ تعالیٰ پدی جن کی خیر و برکات واچے ناغا پا لگا زمانہ کی لگا اوقاتو کی دونہ دیر غٹ غٹ کارنو کی چی نور خلق کی پا دیر عمرونو کی نشی کولے دا ولی اغیل اللہ تعالیٰ پاغ عمر دا اغیل کی خیر و برکات چولی نو دا اغیل دا عمر دا برکات دا وجی دا سشولا کڈیر او چی دا غچا عمر بی برکتا بی خیر شنو کڈیر اگدم دے خو چی صدا خیر کارونی ندی کری نا دا سیدے لکا لک کم عمر نیو مطلب دام بیان شوی بی عمر کی خیر و برکات پس سر رازی بی برکتا کی گی پس باندی نو رشتہ پاللو بانی احسانات او خیگڑو کولو باندی نیکو طاعات او اختیارولو بندگو کولو باندی پدی سرا پا عمر کی خیر و برکات دیری گی او پا نافرمانو دا اللہ و رسول باندی رشتہ پر کولو بانی ظلم زیادو بانی پدی سرا پا عمر کی سپیر والے رازی منحوس والے رازی دغشان دی کی دا مطلبم بیان شوے دے چیو انسان دے اغلا دا اللہ طرف عمر ملاو دے مثلا شبیت کالا نو دام دا اللہ پا تقدیر کی دے انسان لپارا لکلے شوی دی چی دے دا ٹوٹل عمر سونا دے مثال تورمانی شبیت کالا خود دام اور پسی بیا روزانہ جمع کی گی چی دا غا شبیتو کال ندو سو رزی تیرے کڑی دائی دون او رزی شوی و دائی دون اش پیشوی دون امیاشتی تیرے کڑی و دون ابتی او کلون تیرے کڑی دا تفصیلات دا تیرشوی زندگی اغیم پا یو کتاب کی جمع کی نو دا کمیدل پسلحہ سرشو
یعنی شپیته خو ټوټل دی خو چې دا کم تی دی تیری نو دا تیاغه را کمیدل شو د عمر د دنا دا لګه لګه حصہ را جدا کیږي کمیږي نو عمر نشي ورکېدی یو عمر ورکړی شوي ته ولا ينقص او نه کمیدی شي من عمره د عمر د هغه نه مګر دی تفصیل ددی په کتاب لوح محفوظ کې تقدیر د الله کې ان ذلک یقینا دا الله په الله تعالی باندې یسیر آسان دی وما یستوی البحران هذا عذب فرات دې آیت مبارکه کې الله تعالی بل دلیل پیش کړي دې دلیل کې حاصل دا ده نووم دلیل دی چې دوا قسم دریابونه په فوایدو کې او په اوصافو کې ټول یو شانتی نه دي دې کې څو جهتونو کې یو شانتی والے مشته او په څو فوایدو کې بالکل بینتونه او جدایي هم پکې شته دا یو قسم دریاب چې دی نو هغه د خوږو اوبو دی دا بل قسم دریاب هغه د مالګې جنوبو اوس ګوره دوه دریابونه دي خو دریابونه په دې اوصافو کې څه دي بیل بیل نو په دې کې رد دی په هغه خلکو باندې هم چې کوم خلق په حق او باطل کې په کفر او په اسلام کې د فرق قائل نه دي مخکې تاسو واورئ چې انسانان په اعتبار د عمرونو یو برابر نه دي او د صفتونو جدا دي څوک مذکر نو څوک مؤنث نو دقه شانتي دا نظریات هم چې دي دا د خلکو جدا جدا دي څوک په هدایت او څوک په ضلالت څوک په کفر او څوک په اسلام نو څوک چې په دې کې دا یووالی قائل دي دا قول د دې دا عقیده د دې دا خطا ده څنګه چې برخ کتا او دارنګ مشرق مغرب یو برابر نه دي جدا جدا دي تور او سپین کې فرق شته لوړ او جوړه کې فرق شته ناری نه زنانه کې فرق شته دغه شانتي په هدایت او دلالت کې هم فرق شته اسلام او کفر کې مسره فرق شته نو فرمایي و ما یستوی البحران برابر ندی دوا دریابنا هذا عذب فرات دا یو قسم دریاب خوګو بواله ده فرات معنا تندا ماتون کې چسکی نو تند دی ور سره ماتيږي سائغ آسان دی شرابه اس کلاغي وهذا دا دویم قسم دریاب ملح مالګي جندې او جاجن مرای کې ان خطیدون کې ده داغي وب چسکی هغه د مرای نه لاندې نشي تیرې ده ترخی او بی دی مالګي جنې نو زګور ادواړه په دې صفاتو مالګي جن او خوګوالی کې جدا جدا شو د یو سکل کې دې شي د بل سکل نشي کې ده او کویس کې نو د بیمارو سبب دله ګرځي دا بل دله صحت یابۍ سبب ګرځي نو دواړو کې فرق دی په دغه اعتبار سره و من کل او دغه دواړو قسم دریابونو نه تاکلون خرتا سو لحمن طریا وخ تازه میان د دواړو نه ملاویږي بندگانو د الله تا وتستخرجون او روباسه تاسو حلیه کالی دام د من کل سره لګی یعنی د دواړو قسم دریابونو نه کالی روباسل کیږي کالی څه شي دي لؤلؤ او مرجان دي صدف او کونج کی دي مختلف قسم شینا داغی نه د کلونو په شکلم جوړیږي او په جامو باندې یا امیلونو کې یا په بنگلو شکل کې خلق استعمال کی راوړي نو گوتمو په شکل باندې باندې پکې په استعمال کې راځي وتستخرجون او روباسه تاسو دغه دواړه قسم دریابون نحیه کالی تلبسونها چاغون دے تاسو آغیلا و ترل فلکو وینی بتا کشتیلا فیه پدے دریاب کی مواخر اشلاون کی دوگو لتب تغو دے دا پارا دا سہولت تاستا اللہ درکڑے چولتوے تاسو من فضلی دا مہربانی دا اللہ تعالی نا پدغی سفر دا بحر بانی سنا تجارتی لارې کولاو شوې دی او دغه په وجه سونه سہولیات او فائدې د تجارت په شکل خلکو ترا ګرځي دونه نرمه پستی او په چګو ته پکې وردان نه کې نو هغه پکې لاندې ټومبل کی
یو کانچه ورته ورګزاري نو کانچه لاندې بيختزي او د غروم رغټه کشته بیړې هغه پکې بالکل پاس بسر باندې روانه محفوظه پر امن خلکم پکې په امن باندې او سچې پکې بار کړې شوې دي په منونو تنونه تنونه وزمنه پکې وی هغه پکې په امن باندې دا د الله یو انعام او احسان دی په دې بندگانو خپلو چې د دې په ذریعه الله تعالی ډېر اقتصادي ګټې او فائدې دې بندگان ته الله خپل اور کول غواړي ځکه دا سهولت دې ته مهیا کړي ولعلکم اودید پر تشکرون چې تاسو شکر وکړي وګورئ د دریاب نه څونه فائدې شوې د اوبو قسمونه بیل بیل دا اوبو فائدې بیل بیل بیا په هغه کې مشترک فائدې بیان شوې دی مشترکو کې دی اړخ ته اشاره ده چې بعضې ټیم یو مشرک انسان اغم خواخوږی همدرد انسان وي اگر چې شرکیه عقیده پکې او شجاعت او بادرین پکې وي مسلمان کې هم دغه شانتی همدردی پکې وي او شجاعت او بادرین وي نو کله کله بعضې صفات د دې شرک او کفر والا د ایمان والا سره یو شانتی وخیږي دغه فائدې عمومی معاشری ته د دواړو نه بیا رسی خدایي په وجه دواړه بیا هم یو شانتی کېدې نشي یعنی د کافر خوش اخلاقی یا داغه نه بازی د خیر خبره او فائدہ ملاوي د خلقو ته څنګه چې د کافر نه کیږي دغه نه زیاته یا داغه پسند مسلمان نم کی نو ظاهر کې خلقو ته بیا د اخکاری چې ګین یره دی مسلمان نم خلقو ته د مال خیر یا د بل خیګړې خیر وروره سي د کافر نم رسی نو ګنه دواړه به یو شي نه دا د سې مثال لکه ګور د دریابونه نو بازی فائدی آغا پا دی دوارو کی یو شانتی دی خلاکن دیوی اوپا آغا خوگی دی تند ماتون کی دی آسانی سر تیری دن کی دی او دبل آغا اوپا چی دی نو آغا ترخی دی تند نمات انسان نورم مزید تگه کئی ازم پا انسان بانے لگئی بلکه مرے کی انخطی دن کی دی کتیس کی نو دیر تکلیف سر بیتی رے نو دق شانتی کافر و مؤمن کم فرق دی که بازی اوصافو کی ظاهر کیو شانتی یا باز فواید ورکولو کی ظاهر کیو شانتی مگرزی دا عقیدی دا وجه دا دین دا وجه دا دوارو پمنس کی سرسده جدائی او بینتون بیا بل اڑکتا دا کشتی تذکره چراغ لان دا کشتی همزو مگستوس دا پارا یو لوی نمونه عبرت دی دا اللہ عز و جل قدرتون یو لوی معجزه دا خود دی تعداد دی انسانیت دا نوح علیہ السلام دا زمانه نا که خوده شوه پا وحی سر اللہ تعالی دا طریقه نوح علیہ السلام تور خود روا چی تا دا سیو کشتای جوڑا کواغ بیا دری چا تا کشتای جوڑا کڑی وا او دا سی توفان کی آغا کامیابی سر چلی دلی و سومیاش دی چا آغا توفان دا غرون و پسوکو بانی وڑی دلی و دون سیلاب پا کنب شو او پاغی کی بیا آخیره که آغا کشتای دغر پسوکا اللہ تعالی پا تکره در جودی غرد پاسا پا موسیل خار که بود کوه یارارات باین در پاسا دا التتنگ شگو دی در پارا چی در دیر لری لری علاقی خلقی دغر پسوکا بانی وینی و داد نمونه عبرت خلقو لپا دیوی چی گوره دا خو جوڑا شوی پس مکا بانی و عام مکا او دغر چوکی تا دون ادری چا تا جازو خط دا چی و غیلو سیلاب خیجو لیو دا سی تبایی راغلیو ولی راغلیو خلق لیو نمونه عبرتو چو شرکیا قائد خلقو خپل کرو پاغی بانی اللہ دا سیلاب راوستو نو آغا خلق پاغ زمانه کی اللہ نجات یافتک لیو چکمو دا شرک نزان ساتلیو دا اللہ دا وحیو دا اللہ دا رسول نوح علیہ السلام تابیداری خپلا کرو عقید توحید خپلا کرو نو آغا خلق پاکی اللہ دا غی کشتے کی بچ کرو نور جسونه د عراق انسانیت په مختز مګه باندې او نار ټول لاړل تباشل هلاک شل او دا د الله عز وجل احسان به رستو خلق له پاتې شو چې د دینه اوس پورې سونه فائدې خلق ته ملاو شو ملاوي نو الله عز وجل له احسان کوون کې د انسانیت او نور مخلوقات سره پکار دا چی دا دغی عظیم محسن احسانات سرا توحید عقیدی تحاری و انسان غاڑا کیک دی
یولج اللیل دا بل دلیل دا اللہ طرفا داخلی اللہ تعالی شپیلا فی النہار پورز کی ویولج النہار و داخلی اللہ تعالی و رزلا فی اللیل پشپا کی پس زمانہ بانیم زمانگ در رب کنٹرول او اختیار دے کو غاڑی نشپا در لوگ دا کی لکد جمی پو موسم کی دور زیادہ حسی د شپې سبا اړخت او دارنګي د بیګا اړخت واچي دو وګړي چې کم د ورځې حصي وي هغه د جمعې د شپې حصي وګړي او بیا کله الله عز وجل غواړي دا شپه در لوړه کی او ورځ په وګړه کې لکه په وګړي کې الله تعالی ورځ روګده کې د شپې د جمعې صحیح سي نه ماخامو د سحر د طرف هغه د ورځې حصي وګړي نو دا د الله قدرت چې په زمانہ د شپې او ورځې باندې تصرف د الله دی د شپې او ورځې د سن پیدا کیږي هغه د الله په کنټرول کې چې هغه مور اوس پوغمه ده وسخر الشمس والقمر او په کار لګولي الله تعالی مور اوس پوغمه کل یجری هر یو ګرځي له اجل مسمن نیټه مقرر تا کوم نیټه چې الله تعالی دی لټاکلې د نواغي لدا روان دي شپه او ورځ مزل کوي ډیرا زمانہ مخ کې د خلکو اختلاف وو چې د انور دا په زیبانی ولاړ دی او دا ځمکه گردش کوي نو خلکو به اعتراض کو چې دا قران کې چې الله وی وشم ستجری لمستقر لها نور ګرځي هغه خپل ځای مقرر لا التا دا خپل مدار دننه چکر وای نو اعتراض به کو چې سینس خدا نه تسلیمای چې نور ګرځي بیا پکې داسې وخت راغی چې خلکو دا تسلیم کړ چې او نورم ګرځي اوس دا خلکو تسلیم کړی دی چې یوازې نور سپوږمۍ ګرځېدل نه دي او د ځمکې ګرځېدل نه دي بلکې دا ټول کائنات څونه سیاره او باندې چې مشتمل دی دا ټول روان دی یو اړخ ته خو دا اوس پته دي د نشته چې دا کوم اړخ ته روان دی وې زمونږ رسول صلی الله علیه وسلم دا الله د وحي په ذریعه منګله خبر را کړی چې دا دنیا چې دا مدبره شاګر زون کی روانه دا او دا آخرت چې مخرا ګرځون کی را روان دي او زموږ استاد سید سي مثال ورکړل لکه استاد باندې څوک ولاړ نیو غاړه دا نه تیر شوی او دوی مرته مخامخ را روان دي نو دنیا مونږ نه تیر شوی دا ډیر حدا مخ کی تیر شوی دا وسلګه پاتې دا او دویم گاڑی دا آخرت یعنی امنگو توست را روان دی دنیا فنا طرف تر روان دا او آخرت بقا طرف تر روان دی او چې آخرت سروشو نو بیداغی انتہا نشتا ذالکم اللہ دا تاسو تویم دا کم صفتنا چی تاسو آوری دا پدغی صفات موصوف اللہ دے رب ستاسو دے دا او خبر یادو ساتے زمونږ استادو لپاره دا قانون دی چې موږ تاسو د خپل رب په جنګلي کوو د الله د وینا یا د رسول الله د فرمان نه بکو الله رب کریم چې قرآنی کریم کې د خپل بندگانو ذهنونو ته په کوم دلایل خپل تعارف ورکوځي نو دا غي پرانا به الله منو په کوم صفات الله خپل ځان بندگان ته معرفي کوي نو باغه صفات به الله منو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې الله لکم صفات ثابتین او پاغي با الله منو کاغي کې کم صفات نه انکار کین او تاغ الله و نه من د کم منل لپاره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دعوت کو نو زګور دې دې کې دا کم صفات چې بیان شو په دې صفاتو کې کده یوم انکار وشو نو د څه شواله کچې تا د سره الله و نه من که الله عز وجل په زمانہ باندې تصرف کوون کې نه غني نو ام دې الله ونه منا او که د نور سپوږمۍ نظام چلوون کې نه مني نو ام دې الله ونه منا او که دې دعا دریابونو دا کم فائدې چې مخکې بیان شوې د دې ور کوون کې نه مني نو ام دې الله ونه منا دې صفات باندې با الله موصوف مني نو زګرا چې کم صفات په قران او سنت کې دا الله د پار راغلي دي بغیر د دلیل نه تداغین انکار کوي یا معنا بدله یا په کی تاویل باطل کې
نو تب الله لسه جواب ورکې په دغه صفاتو خو الله دې بندگانو تخپل تعارف کړی دی تی چې پاغه صفت نه مني نو الله له بس جواب ورکې دا خو تاغه الله نه مني چې کوم د پاره دا قران راغلی لکه قران کې الله تعالی په خپل صفاتو کې دام را وړی دی چې الرحمن علی العرش استوا مهربان بادشاہ په عرش باندې برسوي څنګه چې داغه د شان سره خایيږي نو ډیر خلک دا الله برواله په عرش باندې نه مني تاویلونه پکې کوي او دارنګي الله عز وجل نور ډیر صفات ځان له ثابت کړی دي بل یداه مبسوطتان دوان الله سنه ذا الله تعالی فراخ دي اوس ګور الله قران کې دا صفات ځان له ذکر کو سو کې نه مني نو دا غتا یو د قران د آیت نه انکار وکړ بل دا الله د صفت نه انکار وکړ بل الله د پاغه صفت ونه منه چې کوم ځان له ثابت کړي او پس دلیل ته انکار کې منلو د پاره خو آیت شتا حدیث شتا نو د نه منلو لپاره ستا سره دلیل دی وای جی پلان کی خان سی ویری او پلان کی خان سی نو د الله او رسول خبره پرېګه دی او د پلان کی خان خبره اخلي الله له بس جواب ورکه دا یاد ساتي تعارف دا الله په موږ تاسو حاصله ول لازم دی خود الله د وحي پرانا سره قران او حدیث چې دا الله څنګه تعارف کوي هغه سند الله پیژندل ضروری دی ذکر دې ځای کې دا اسمه اشاره الله را وړي ذالکم دغه صفاتونو باندې موصوب تاسو ته ایم اے خلقو الله الله دې ربکم رب تاسو دې له الملک خاص غلبا چیدا د دنیا بچیم یوازې دا غد او د اخرت بچی مالک یوم الدین د اخرت بچیم د چا دا یوازې دا الله والذین سر الله تعالی رد کوي پاغه خلکو چې اغي دا الله دا صفاتونه غیر الله لور کوي او حاجت روا مشکل کوشا بگړی بنانے والا بل سوکمنی نو الله فرمایي او هغه کسان تدعون چې تاسو یې را بلې د خپل مشکل سر کولو لپاره من دونه علاوه دا الله تعالی نه ما یملکون اغي مالکان ندی من قتمیر د پوستکی د اډوکی د کجوري کجوري اغه اډوکی چې اغه ته سنره پوستکی د بوجي غونتی ور چولې شوی باریک پردوی کته سترته خیال کړی د اډوکی د پاسې نره پردای دا ډیر معمولی شی دی نو د دونه معمولی شی د مالکان ندی کچرتی او څوک مالک ځان غنی نو هغه ته چیلنج دی که ژوندی که وفات شوی چې ته د دې مالکې نو زه دا پوستکی د دغې نه روغ موټ ځان له راوباسه که نه ځه چې ونشلېږي سیری نه شي کمی پکې ونشي روغ موټ یې ځته ځان له راوباسه دا وفات شوي خوسکی دا ژوندي هم نشي راوباسلی په خپله خوسکی په دې جدید ترین ټکنالوژۍ هم نشي راوباسلی روغ موټ یې نشي رابیلولی نو چینی شرا بیا لوله نو معلومه شو چې انسانان دي که پیریان هغه دغه معمولی شي حقیقی مالکان نه دي نو چې مالکان نه دي نو بیا بستا مشکل کو شاهان حاجت روایان څنګه وګرځي او دا تدعون من دونه دا من دونه عام ده دا الله نه علاوه چې خلکو څه چاته د مشکل په ټیم کې आवाज کړي ټول پکې داخل دي زن خلقو با پیریانو تا آواز کو دا مشکل کو شاید پارا نزنو با ملائک کرام تا آواز کو نزنو با انبیاء علیہ السلام تا آواز کو نزنو با نور و انسانانو تا آواز کو نزنو با نور و دیوتاگانو تا آواز کو نو اللہ فرمائی اغا کسان چرا بلے تا صدق پل مشکل سر کل پارا علاوہ دا اللہ تعالی نا اغیستا اس حاجت نشی پورا کولے ولی زکه چې هغه مالکان ندی من قتمیر دا غ پوستکی چې کوم د کجوري اډو کې د پاسه وي و ان تدعوهم او کجر ترابل دی لا د خپل مشکل سر کول لپاره نو دوی به خوستا مشکل الله سر کړی شي چې ستا واس او فریاد خو اوري کنه الله و الا يسمعوا دعاءكم دین او رستا سو بلنا کته وی چې رنن به وانوري نیو اپ تپس خو به اوري کنه دی بازی دربارون لخلق رازی زیارت پا زیارت جمعش پیلا نو آل تا چی کل الارش یو زیارت بانی دی چکر ولا گئی توافو کی دا بابا دروزینا نظرانی منختی وا چی
نامنجوران اوتوی ته به وزل رازی و زیارت چې د لاړ شو چکری و یالتا او طوافونه وکي نظرانی واچي به مغه حاجت پوره نشي. نو بیا ته دی وی یاره وای تا به چرته په دې چکر وهلو کې ساخستی نو داسې کار ورته وړاندې کی چې هغه بیا د انسان د وس نه بالاتر ای ځکه هلته خو جوړم شل ګزه ای که نه کم از کم لس ګزه شل ګزه دونه خو یي نو په یوه سا بیا د هغې نه وچه کر والله سه آسان کار خو نه دی. دا یاد وساتئ څومره چې د الله نه علاوه خلکو ځان له کارسازان مشکل کو شاهان نیولی دي که دا ټول عمره م ورته ته چغې ووخي وافتې نه اووه کاله نه اووه زره کاله م که ورته چغې ووې نو الله وی لا یسمعو دعاءکم ستاسو بلنه نه اوري ګورې که ته وی چې نه کله خو به یې واوري نو الله وی ولو سمعو بالفرض که چرته واوري اوري خو نه خو که بالفرض واوري مستجابو لکم دی جواب نشي در کولی تاسو لا حاجت نشي پوره کولی تاسو لا. او دغه شان الله عز وجل په بل ځای کې هم فرمایلی دي چې دی تر قیامت پورې ستاسو حاجت نشي پوره کولی. ومن اضل سوک دی غټ ګمراه ممن داغه چانه یدعو چه اغرا بلی دخپل مشکل سرکول لپارا مندا سی چالا لا یستجیب لهو چه اغا دعا نشی قبل ولی دلا الى یوم القیامت تا قیام قیامت پوری کتوی قیامت پوری کلخو بیرالو کنا اللہوی قیامت پوری دلا دعا نشی قبل ولی بلکی قبل اول خوالا که دیش چه خبری وهم عن دعائهم غافلون او بید دید بلن اننا خبر دی نو نا خبر دی هغه خواران ته پته نشته تاسې ځان ستړی کې او کړاو کې چي بلکې و یوم القیامت دلته فرمایي او په ورځ د قیامت باندې با یک فرونه انکار کوي هغه وی بشرک کوم د شرک ستا سنا دی آیت کې دا سرګند شو چې د مشکل کو شای لپاره چا ته आवाज کول دا څه شه دی شرک دی کې شرک نه وینو الله به ته شرک نه وایلی دلته ما الله عز وجل دې تشرک ویل دي او وړاندې تاسو په سورت رعد کې هم دغه شان مضمون ویل دي هلته ما الله تعالی غیر الله را بللو تشرک ویل دي هلته مثال هم ورکړی بل ورځ درس کې دا تاسو ته ما ویل هلته تعالی کفر ویل څوارلسم آیت دی لَهُ دَعْوَةُ الْحَقْ خَاسَ اللَّهَ لَا رَبَ لَنْ ثَابِتْ دِي پَرِشْتِيَا وَالَّذِينَ وَاغَكَسَانِ يَدْعُونَا چِرَا بَلِهِ دَا خَلَقَ مِنْ دُونِهِ دَخْبَلْ مُشْكِلْ سَرْكُولُ دَا پَارَا لَا وَدَا اللَّهَ تَعْلَانَا لَا يَسْتَجِبُنَا غِي حَاجَتْ نِشِ پُرَا كَوْلِ لَهُمْ دُوِلَ بِشَيْءٍ دَا اِسْيَوْ سِيزَا إلا كباسط كفيه إلى الماء دلت تقدير ده ما مثلهم إلا كباسط كفيه إلى الماء نده مثال ده داس خلق مگر ده آغا چا غنتي چا آغا ده اقبل دوانا لا سنا وبو ده داس غره ولي ليبلغ فاه ده پارا چه ده وبو ده ده خلي لراشي وما هو ببالغيه الله وإن ده ده وبو رسيدون كي ده ده خلي لا د کوی یا نیر یا چینه په غاړه ولاړ خو لاس نه ور اچي وبو ته سلو خینر اخري چې وبو پکې روچته کی ځانته اس چې وای چې وبو راشي چې زموس کم نو کټول عمر دې دا چې وای هغه خلیل نه شيرات لې څنګه چې دغه وب نه شيرات لې دغه شان هغه سو کم د دوی مدد لې نه شيرات لې چې کوم ته دی आवाज کوي او الله وی وما دعاء الكافرين الا في ضلال ندا بلنا د کافرانو مگر په گمراهی کی دلته مشکل کو شایل پر بل چارا بلل تسویل کفر ویل او دغه شان اغه آیت کې او تشرک وې او دغه شان بل آیت د سورت احقاف کې هغه کې او تا ادول ویل اند ټول نغټ گمراهی دغه شان انسان ولا ينبئك او خبر بدر نکی تعالی مثل خبیر پشان د خبردار ذات چې الله تعالی دے یا ایها الناس روی زمین باندې اوسیدونکو انسانانو انتم الفقراء الى الله تاسو ټول فقیران یې الله تعالی تا حاجت من یې الله تعالی تا کا اولیا دی کا انبیا دی او کا ملائکه کرام دی او کا نور انسانان دی
ټول پخپل پیدائش کې پخپل پرورش کې نشو نما او ترقی کې محتاج دي چاته الله تا دسی او لمحه نشته چې هغه کې انسان الله ته ضرورت مند نه وي هر سیکنډ کې د انسان ته اکسیجن پکار دی او چې الله عز وجل ور لدا اکسیجن ور نکی نو دې پکې مخ کې سیکنډ کې به ژوند نشي تیرولی هر لمحه کې د د زړه دړکن دله پکار دی او چې دا ور له الله ونه چلی نو بیا مخ کې د زندگی ختمی کی دی سرا او دا د الله عز وجل رحم او فضلی په دې انسانانو بندگانو چې دوی لا عافیت ور کوي رزق ور کوي اکسیجن ور لور کوي انعامات ور لور کوي نو هر نوع انسان چې دی هغه محتاج دی چاته الله تا پدې کې الله تعالی نه انبیا مستثنا کړی نه اولیاء کرام مستثنا کړی دي او نه عام څوک مستثنا کړی بادشاہان هم نه دي مستثنا کړی ملنګان او گداګان هم نه دي مستثنا کړی ټول حاجتمند دي چاته الله تا والله الله تعالی هو خاص اغا الغنی بحاجت دې تمام مخلوقنا اچا ته اس قسم حاجت نه لري الله وو مخلوق نو او الله به وو مخلوق با نوي نو ذا الله عز وجل اس مخلوق ته حاجت نو او د ټولو مخلوقات حاجت او چاته الله تا نو عزت مند او موږ تاسو ټول حاجت من یو الله به حاجت بادشاہ دے الحمید ستا الیسو دے په افعال او خپلو کې کم کارونه چې الله کوي پاغه کې الله خستا الیسو دے هر یو کار دا الله دو کروڑها کربها حمدون لائق دے دا یوازې د خپل سترګې ته سوچو که دا د الله پیدا کړی دا دا د الله یو کار دی چې موتل سترګې را کړی دی باندې چې دا الله حمدونه انسان شروع کی نو کربها حمدونه د دې د پاره لګی زکه څونه قدرتونه عجایبات په دې وسترګې کې الله را جمع کړی دي څومره ناشنا کرشمه د الله د قدرتونه پکې دي دسی بیا بل بل مخلوق تا گورا پا خپل بدن کې او د بدن نه بهر دسی دویم الله ستا الی سوی دا آغا پا خبرو کې هم اقوال دا الله کلام دا الله پا دیم اللہ دیر ستا الی سوی زکر چی دا الله دا کلام پشانتی کلام هم دا بل چا نشی کی دے دا الله دا کلام پشانتی محاسین دا بل چا دا کلام نشی کی دے دا الله دا کلام پشانتی اعجاز دا بل چا پا کلام کی نشی کی دے اللہ عز و جل ستائل ایسوئے دے پا اعتبار دا صفات اخپلو سرا ہم ہر یو صفت دا اللہ تا چی سوچ کے نپاغ ہر یو صفت بانے اللہ دا دیر استائنو لائق دے او ستائل ایسوئے دے پی استائل ایکی گم پی نو اللہ عز و جل یکتا دے پا ہر سکی این یشا سرا اللہ تخویف ورکی چی زان سم کئی گورے دا کم دلائل سرا توحید دا باری تعالی چی تاسو واوری دا دیتا غالا کیگ دائی او دا کم رسول چی تاسو تا دا اللہ وحدانیت پیس کئی دا اتباع اختیار کئی او کم ورزی فکر چی درا چی آخرت والا ورز آغیل تیارے ہو کئی او دا دی کم وحی سرا چی تاسو اصلاح کئی دا دی اتباع ہو کئی زان سم کئی خو کزان نسموئی نگره دا دمکی مالا ورکئی کہ او غاڑی اللہ تعالی یضحبکم بو بزی تاسو طولو لا ویعتی بخلق جدید او رابو علی مخلوق نوے وما ثالکو ندے داکار علی اللہ پا اللہ تعالی بانی بے عزیز سگران او درونو دا اللہ تس مشکل ندا چی موتاو دا ٹول کائنات دا دی انسانان نخالی کی او دا انسانان لرکو نور راولی لکه سنگ چه گورا یو پیڑای مخ کی تسو چکنو منگو تاسو نو نور خلکو آغی لرک منگو تاسو راوستو دسی یو پیڑای پس نورم راولی او که یک دمو گواری نو یک دمم ٹول یو منٹ کی بدزمکی ده پاسه یو بل منٹ کی بدزمکی لانده تحت تری لکه گورا هزارا مانسیرا بالاکوٹ مانی چه 2005 کی کمه زلزل را غلی وا دیر بنگلی و بلڈنگون آبادهی دا د زمکی د پاسه وی خلق پکیو او منټ تیرې دل سره به اعلان د زمکی ته نه وتی وی بیا به دا خلق پتا نه لګی دا غ سیزونو د ملبې پتم بیا به نه لګی دا چې الله وغواړي نو کن فیکون بادشاہ دی ګور دا الله نه ډیره یره پکار دا
وما ذلك ان دې دا کار په الله تعالی باندې بي عزيز سګران او مشکل ولا تذرو نشي او چته ولې وازره يو پټه او چته انکه وزرا او خرا پټه د بلچا دې کې له سوال جواب دې چیرې که زمونږ د عقيدي او نظريه د دلایل شرعيه او خلاف غنه او شرکي غنه نو موږ تخپل او سيبان ویلي چې زار او ګنا زما په غاړه ناسیب هم زمونږ ګناهونه لاول خدا ګنا دنه او کین او اغي په غاړه غستیدا الله رد وکړي چې یو ګنا بل څوک په غاړه باندې نشي اخسته ولا تذرو او نشي او چته ولې واذره یو پیټه او چته انکه وذر او خرا پیټه د ګنا د بلچا دار چا پیټه د ګنا په خپل سر باندې دی و ان تدعو کچر دعوت ورکی مثقله یو درن بار اله حملها د خپل بار او چته ول طرف تا چراشه ما سره لګ کومکو کې دی ګنا کرانه سې ستا سو اخلي لا يحمل منه شيء نبشي بار دې داغینه هیڅ چیز ولو كان ذا قربا اگر چې دا مدعو چاته چې دا आवाज کړي چې راشه مدد را سره وکا اگر کدا خاوند قرابت رشتي والا ولي نه کپلار لګي شي زوی ته دا आवाज کوي چې کوي چې راشه زما د ګنا سه ست لګ پشا کا یا مور لور ته आवाज کوي یا دغه شانتي خواخین ګور ته आवाज کوي یا چې کوم نه مور زوی ته आवाज کوي یا رور ته आवाज کوي نو څوک به د یو بل په کار باندې ناراضي بلکې اړ یو بدبل نه تختی نو دی وجنا په دې دوکه کې ندی پر وتل په کار چې کې نظام د هزار ګنا خو پلانی غاړه ذمہواری اغستې ده کنه دې دواړو کې بیا فرق دا دی ولا تزر وازره وزر اخرى یو خدا مطلب دی چې سرینو بغیر ستا د دعوت او وینا پخپلم سوک نشی راتلے چستا دا گناہ پیٹے اوچت کی او چکل تا دعوت کے او تا زاری مینت کے او تا جڑا فریاد کے او تا نو ام تالا نشی راتلے چستا دا گناہ پیٹے تا نا کم کی یا تا سر اوچت کی دوار صورتوں کی دی بارہ کی یقینو کا چستا دا پیٹی اوڑلو مجرم بامتے پخپل بے اوڑے انما تنظر الذین یخشون ربهم مخکی دلائل د الله د وحدانیت خصفا واضح واضح بیان شول او د رسول الله حقانیت د قران حقانیت دا پیش شو د قیامت مسله بیان شو خو بیا موږ را عناد او زد والا په شرک کفر عقیده باندې کلکی دغه طرف ته توجه نه کوي نه د دلائل منی نه د دې دلائل بیانون کې رسول رسالت منی نه د قیامت لپاره تیاری کوشش کوي نو انسان پا دی بانے خفشی خاص کر نبی علیہ السلام تا با دیر دک رات لو چوالی دسی وضاحت سر بیان و تزکوم و دا خلق نمانی نو اللہ تسلی ورکی چی از ما حبیبا ستا دا آیر اول چکم تکی نو دا یقینا دا گناہن دا نجاتی او سبب خودے خودینا فائدہ آغا چاہتا ملاوی گی چی سوک یریگی دا اللہ پا نالی دلو یر از لکی پراتا دا دسی انسان ستا دا یراولو نا فائدہ من گرزی گی ا گناہ پریدی عقیدہ خپل سم کی عمل خپل سم کی او خپل جن خیستہ کی دا وحی پرانا باندی نو دغشان انسان یری گی چی دا سی سوک نینو آغا ستا دا یرونا اثر او فائدہ ناخلی انما تنظر اللذین یقینا خبر دادا بلن دا یرائی تاغ چالی اخشون ربهم بالغیبی چیری گیا غید رب پلن پنالی دلی مطلب استادا یرا فائدہ مند اگر زیگی دا سی خلکو لا چا غید خپل ربنا پنالی دلی یری گی سوال دا دے چی دی خلکو کی منگ کل چانا تپوسو کالا کتا دا اللہ نا یری گی نو دے بوت عبادت کون کے بم دتا ہوئی چی ولی نا منگ خدا اللہ نا سخ یری گو او الله باچا که رحم ونکو نو گره منگه تباکی گو حلاکی گو او دسی دیرو خلکو نا مجرمان و مجرمان نا چی تپوسو که اللہ نا یری گوی آو یری گو نو بیا خود پکار داده چی دا نبی علیہ السلام واز نصیت او یرا پاغی فائدہ مرتبه کی کنا اخیلم تیس نصیت میلاوشی حال دا چی نمیلاوی گو تا دلتا اللہ تعالی دا غیرندو کو نخ خود ری چې په حقیقت کې دا الله نه پنالي دلی یره کوون کې هغه دې چې هغه مونږ خو کوي کنه چې مونږ خو کوي چې یو انسان دون نه کوي چې هغه پنځه وخت مانزه کې الله تا حاضری ورکی او دې چې وای چې زه دا الله نه یره ګم دا دروغ وای
کته واقعي دا الله نه يري دي نو الله د يري د وجب تاروکو کولا الله ته سجده بدي کولا منزونه بدي کول خو ته د الله نه نه يريږي اسي وي چې زه د الله نه يريګم دا الله نه د يري دن کې انسان نه خبدای چې دا بد مانزه پابند وي د مون صحیح ادا کوون کې وي چې مون صحیح ادا کوي د مون پابندي نو دا واقعي د خپل رب نه پنالي د يري دن کې دي او دس انسان ته به د قران او د حديث نصيحتونه ډير خير ورکي ډيره فائده ورکي نو فرمایي يقينا خبره دا ده بلنه دا فائده ورکي يرول ستا غ چاله يخشون ربهم بالغيب چي يريږي غي د رب خپل نه پنالي دلي واقاموا الصلاه وقائمي منذ ومن تزكى وچام چي د خپل نفس پاک نو دې دي په مؤمنانو علماو داعیانو مدرسینو باندې احسان نه خېږي چې ګوره چام ستا خبره نه منله او ما ومنله وګوره زه ستا مرګری شوم ټیک د تا خو مرګرتیا د حق او حق پرستو اختیار کړه ځان دې صفا که عقیده او عمل دې خپل ښایسته کړه خو د دې ثمره فایده ړومبې همتاله راوګرځېدله نو په داعی باندې به خپل احسان ناړې زکا اللہ فرمائی ومن تزکا چاچ خپل زان پاک قرآن نسائه واورد در رسول اللہ حدیث واورد او در خپل زان اسلائی پاغی بانی وکڑا فا انما یتزکا لنفسی پس بیشک خبر دا دا بلن دا دے زان پاکی دا پار دا فائدی دا خپل زان فائدہ دا خپل دا ویلاللہ او خاص اللہ تعالی تا المسویر ورگردی دل دی نو دا اللہ دربار کے ہو بیا ډیر خوشاله خو خپل ځان دی پاک کړو الله هغه انسان کامیاب خلکو کې شمیر کړي دي چې کم خپل ځان پاک کی الله فرمایي قد افلح من زکاها یقینا کامیاب شو هغه څوک چې هغه خپل ځان لا نفس لا پاک او قد خاب من دساها او یقینا ناکام شو هغه څوک چې خپل ځان یې ککړ کو خیرن خیچن یې کو اوس دا ځان پاکول پس په شیمپو په صابون نه ځان پاکول دی ځکه د ظاهري پاکۍ سره سره د باطن د پاکولو مراد دی چې باطن پس پاک کا د الله په وحي قران او حديث سره عقیده د شرکیات او پرېګ دا او د نورو گمراهونو توبه تائب شه ایمان اسلام والا عقیده صحیح د توحید عقیده ایمانیات دا خپل کا او اعمالو کی بدعات او رسومات او شهوات پریدا د سنت او د وحی اتباع وکا دغه شانتی بیا اخلاق د وحی سره برابر کا نو چې ځان دې سره پاک کونو ان شاء الله دنیا اخرت دواړه بدی د کامیابی او سرخوره او خوشحالی وي الله دې زموږ مستو دواړه جهان اخیسته کی او الله عز وجل دې زمونږ د درس دغه مرګره چنن فوت شوې دې افضل اقبال سے وہ اغیط دے اللہ بخشش نصیب کی اور اللہ دے اور لال بڑے مرتبی اور نصیب کی وصل اللہ علی النبی برحمتک نستغیث یا ارحم الراحمین